قدرمنو لیدونکو سلامونه مې و منې په کابل کې د چندول سیمې پورې اړوند یو بل لرغونی کوڅه ده. دلته د لوګر ولایت ډېری اوسیدونکي کلونه کېږي چې د نخوتو او تور جلغوزیو بټۍ لري. په هره بټۍ کې له څلورو نیولې تر شپږ تنو په کار بوخت دي. ځینې نخوت نینی کوي او ځینې بیا تور جلغوزي. دا چې دوی نخوت څنګه پخوي، بټۍ یې څنګه جوړیږي او دلته نخوت او تور جلغوزي له کومو سیمو راځي او خلک ورځینې کومې ګټې اخلي، نن خپرونه مو همدې موضوع ته ټاکلې ده چې زه روهلا کلیوال به یې تاسو ته وړاندې کړو. خدای دې دا بازار تالا کړي په مغلو، خدای دې دا بازار تالا کړي په مغلو چې مفلس حسن په یو موټی چڼو ځي. قدرمنو لیدونکو، نخوت یو اړین غذایی بوټی دی. نخود په ډیری هیوادونو کې کرل کیږي. وړې وړې پاڼې او لنډۍ بوټۍ لري چې له دېرش تر پنځوس سانتیو پورې لوړیږي. څېړونکي یې لومړنی ټاټوبه یې یونان ګڼي. نخود د وربشو او غنم غوندې کرل کیږي. په پسته خاوره او ګرمه هوا کې ښه وده کوي. د نخودو تخم چې وکرل شي له درې تر پنځو میاشتو پورې پخیږي. بزګران دانه هغه وخت پخه بولي چې تر غاخ لاندې ماته شي. په هیواد کې د نخوتو کرکیلې نیټه نه ده معلومه. په مرکزی او شمالي سیمو کې ډیر کرل کیږي. خلک خوراکي موادو په توګه ترې ګټه اخلي، هم نینی کړي خوري او هم په قطخ کې ګډوي. د خوږو خوړو په جوړولو کې هم ګټه اخیستل کیږي او ځینې بیا په اوبو کې هم ایشوي چې دا ډول جلا خوند لري. په کابل کې دا مهال ډیری نخود د چندول او د دې خدایداد په سیمو کې پخیږي. دلته په چندول کې نخود د شمال له لوري لکه کندز، خانآباد، سرپل، مزار او نورو سیمو څخه راوړل کیږي، خو د مزار نخود په ټولو کې پورته یاد شوي دي. په دې کوڅه کې د نخوتو او تورو جلغوزیو بټیو تر څنګ د وچو میوو هټۍ هم لیدل کیږي. دلته یو بټۍ د سلطان محمد ده چې د هیواد له بیلابیلو سیمو ورته نخوت راځي او نوموړی یې پخوي. دا نخود پخیږي په دې کې څلور پنځه ډوله دي. مثال یې درته ښیم. اول یې موږ واردوو له هغه نه کندز نه، خان آباد ولسوالۍ نه. هلته تجاران دلته راوړي، هلته یې اخلي، هلته سې راوارد کړو، دلته سې ورسېږي. بیا دلته درې رقمه دي، خمیره کیږي سې لکه تفت ورکول کیږي. په دې تفت کې هلته یو ماشین ده موږ سره، په هغه ماشین کې لاس ملټه اته ملټه تفت ورکول کیږي سې ګرم سې په ګاز کې. هغه سې بیا وروسته تاري بوجیګانې کې اچوو، دننه یې ګدو سې، دا سوړ سې سې سوړ سو، سبا ته یې بېرته تشوو سې هوا وخلي، ځان خلاص کړي. بیا بله ورځ یو ورځ بعد وروسته بیا هغه سې تاري بوجیګانې دي په اوبو یې کوزوو، هغه لانده سې داسې لوند سو. سبا ته سهار وختي درې بجې څلور بجې الا شپږ بجې آخري ټایم ده. په دې کې بیا موږ لږ نخود اچو، یو پله یو نیم من لکه دغه دا ډکي دې کې اچو، یو پله هر بوجۍ کې داسې واچو. لس بجې اوولس بجې ټایم سپوره سي موږ ته معلومیږي، په دې کې نرمیږي او دا ټایم سپوره سي بیا باسو په بوجۍګانې کې. سبا ته د دغه د پخولو امکانات شته. مثال هغه سې هلته یې راوړو یو بوجۍ، هلته یې سې واچو، درې تفت خوري. اول تفت دا ده چې ځان لږ نرموي، وروسته بیا ډېرې پخو سې ځان یې ښه نرم کړي سې پخول ته. درېیم وار یې سې ده دا پخیږي، دغه د نخود د پخولو. په دې کې شګه ده په دغه داش کې، دا څه کم یو موټر شګه ده. په دې کې نه کمیږي نه کمیږي، په څه شی سې استعمالېږي. نخود سره راوځي لاندې غلبې ته اچوو، په دې کې نخود کې نه پندېږي.
ورسه ها دغه نخوت هغه سدا چې کله سرسر سي چل مټکوري باس مټګوري سي وباس دا دا بازار کې خرڅو دنه خو ټول نخوت سدا په خپل سوځي دا خو دی باندې یو یو بیل سي اچو هغه سي استاد نه سوځي سي استاد یې بیا نه سوځي دغه مشان ویل سي حالت سي کې نه زړه دي دنه ور کې سي تا ته معلومات سي سي شګه سور ده که نورماله ده. په بټوی کې توپیر نه لیدل کیږي. جوړښت یې داسې دی چې ګمبتی بڼه لري. کابو یو پر دوه متره کې جوړیږي. دننه په بټۍ کې نیم موټر شګه اچول کیږي. کله چې شګه ډیره توده شي نخود پکې دینی کیږي. دا خو بټۍ له خښتو خام خښتو نه کاریږي. دې کې سل زر دانې خښتې لګي څلور خواته تاویږي بیا دا لکه ګمباز غوندې بندېږي دا لکه ګمباز غوندې هسې وتړل سي په دغه چې کې بیا دا نور هغه لرې سې مثال بېرته بندېږي لکه دروازه غوندې سې څلور خوا هسې دروازه یې بندېږي په دې کې بیلچې دي دا هسې بیلچې هسې نور بیلچې نه دي دا پخپله دغه کمنچه ورته وایي سې شګه ورته کش کوي نور یو هغه ټیکر ده سی و په هغه سایز پخپله دغه بله سایز نشته په دې کې سې نه یې بله هم سي نه پخېږي دا لکه هګۍ غوندې ده سې په دې کې شګه واچوي سې وخورېږي مخکې خو ډېر و شپږ ډېر څلوېښت دانې و اوس کم شوی ده اته لس دانې لاس دانې خانه هغه کې ده د خدای داد کې یو لاس یولس دانې دلته بندې کې ده نه پخوا سخت و اوس خو اسان شوی ده شکر الحمدلله مخکې د نخود غلبېل کېده اوس غلبېل نشته اوس غلبېل نه کوي له دې لخه مخکې لرګي کوم روزګي سي و هغه استقال اوس لرګي نشته پخوا د بټګری کار لږ څه ستونزمن و هغه دا چې پخوا به بټۍ کې د ارې بور سوځېده اوس لرګي او ځینې ماشیني اسانتیاوې برابرې شوې دي مخکې بریاره و د لرګي هغه بور سوځېده مخکې مې هغه سوځول مخکې له هغه نه تیل و بیا تیل کې او زموږ کلیوال و مړ سو خدای وبخښي اوس دا سنګ زغال ده دا نخود اول د خانابات نخود دی دوام د چایاب ده درم د رستاق ده ورسته نور سی ډیر مټکور ورکول کیږي سی مثال مزار ده شیخ علی ده نور نخود هم سکر ده د پاکستان سکر دا سی نخود نیدی دا خو خام دا خو سپخی سی یو نخود د شکر لپاره د غاښو لپاره د معدې لپاره دغه شیانو لپاره اوس ډېر زیاتره نخود سیزي خارج ته ځي امریکا دغه ځای ته دا خو زنانه راځي له موږ نه منع کي اخلي منې سوارله سوه روپۍ بیا دی کورو ته وړي ځان ته یې پکوي دا پوسکې ایسته کوي دا پوسکې سپاک کړو بیا مټکور په دې کې یو یو نیم وځي د دې لپاره دا خو مټکور یې هم غټه دانې لري میده دانه لري میده دانه نه وځي او غټه دانه له خپل ګل سره وځي له دې شی نه دا شکور ورته وایي پښتو کې زیاتره شکور ورته وایي او داسې کله سرسر سي مټکور یو خواته موږ باسو او دوی سي پاکوي کورو کې مټکور ځان ته باسي غټه مټکور او پلګي سي دوه پلاسي هغه بیلې باسي دا ګولې بیلې باسي داسې بیا راوړي منډۍ مانځ ته منډۍ مانځ ته دوه منه مثال لس کیلو لس نیمه کیلو یولس کیلو ګول ورکوي دوی ته نور د دوی ګټه ده لس کیلو لس نیم کیلو لس کیلو د موږ سر ده چې مثال دوه سوه اتیا روپۍ دوی خرڅوي دوه زره اته سوه روپۍ مان راځي یو کیلو سي زیاته سي هغه یې ګټه مټکور یا پلګي یې د ده ګټه رنگونه خو له دې لخه زیړ دي چې هغه
جلا ورکو هغه جلا سدا لکه رنگ غنده زیړ دا هغه سی درم ورسی هغه اوا آبادی خپل آبادی هغه دلته لاسو کې سی ولګي زیړی هغه اوس مخکنی بټه نه دا سی مثال سی ډایرک زیاته رنگ استعمال تک زیړ وو او اوس شکل هم دا خو جلا سدا هغه سره ګډی شګه سره شکر الحمدلله په دغه کسب کې یو بغیر لمغ نه ما سی نور ار ار سایس راغله بیرته تخیله لدیل دا لوړ کتاب نه ورسا مختکی گو سی غټی گو غټی گو دغه سره مختکی گو دا درې بجې د شپې سوک راځي له خوب نه خوږه خوب نه سوک راځي سی داغه مثال ستړیا ډیری زحمت ده ټول شای زحمت دا انرژي مصرفي کې صدقه انرژي کې صدقه مر انرژي واخلې بیرته انرژي مصرفي بیرته راګرځو موږ سره پاتې شئ خو به کله چې چا د خپل لور یا خور دسمال ورکاوه هغه وخت رواج دا و چې د خوږو لکه چاکلیت نقل او پتاسو ترڅنګ نخود هم په دسمال کې خپل خیخ ته د ډالۍ په توګه ورکول واده کې هم پکارېږي مثال واده کې خلک دسمال کې ورکوي دسمالو کې ممی زور سا اچوي او خو اسی و ډیر زیات هغه و راحتی و اوس هغه شیان نسته مخکې کوزه سکال نخوت ورکول اوس زیاتره شیرنی ورکوي ګل ورکوي یا نور کومه هغه یي اوس دغه رنګه سیده دا جګ ولیږي او په دې نخوت کې یو رقم نخوت پوست والا دی د هندوستان نه راځي تکه توره ده هغه اوس دلته بازار کې استعمالوي خلک هغه د وطني په نامه خرڅوي نخوت هغه توره چړی نومېږي هغه ګلکۍ بیا یې بازار کې د وطني په نامه خرڅوي ریټ یې د دغه په ریټ ورکوي ارزان نه ورکوي حتی هغه ولېږي په یو سل نوي روپۍ یو سل اتیا روپۍ په دغه کې او دا ګلی سدا دوه سوه اتیا روپۍ خپله زنای خرڅوي دکانداران کې درې سوه روپۍ دکاندار خرڅوي په دې کوڅه کې یوه بله بټۍ ده چې محمد سنایی پکې تور جلغوزي نینی کوي له نوموړي سره مو هم د جلغوزیو نینی کولو په اړه خبرې کړې چې وایي دا جلغوزي خو اول لغمان دلته ډېر راځي د پکتیا هم شته خو هغه دلته نه راځي هغه لږ راځي دومره ډېر نه راځي هغه ته ځي چین تیزی و او دا سیده دی لغمان جلغوزی دی کابل که او دا دلتا پخیگی بیا بعضی خالق خارج دوری بعضی دا مندهی که خرسی که دکانداران و تیغو تیمک پخوو او مال فردی ده اخبالم ندی او دا خلق تی پخوو دا بطه داش ده دا داش هم جور کرده ده لخام و خختونه مانځ کې شګه ما چوالې د ورسي ور کوو هغه تا آتش خانه د علاو خانه ورسي کې کېږي هغه ور بیا شګه سره کوي بیا شګه په دا باندې شیندو اته دا جلغوزي پخېږي او بیا په درې تاو پخېږي په یو تاو نه پخېږي یو ورې سي پوخ بیا یې جګو بیا یې کوزو بیا یې جګو زه بس په درېم وار پخېږي دا او دا پخول ډېر ښه هم راځي په دا شګو کې داسې
خارج تزی خارجیانو ډیر خوخی حالت نسی په خولای دا رقم دا ډیر خپ ترتیب پخیږي زیات څه ده دی پختیا ډیر دیخه ډیر جلغوزی کوي دی ورګون دی پختیکا ولایت ورګون کې او دی لغمان څه ده دی نجراو ده دی تاګاب ده او دی اوزبین ده دا جلغوزی سته افغانستان کې خو په ارج دا څو ولایت سده دا جلغوزی لري لکه لغمان نجرا بوتاګاب هغه مربوط د کوم ځای ولایت راځي ځوان او هغه لري لوګارم عذر ولسوالۍ هغه لري او هغه لري دا پکتیا زادران او منګل او خوست دا ځایونه جلغوزی لري ولا دا کار چې ډیر سخت ده آسان نه ده ډیر سخت کار ده ښه هر څوک یې نسي کولی کاروبار یې لږ دروند ده نخود یا جلغوزی په یو لوښي کې له بټۍ څخه بهر په څو مرحلو پخیږي په یو من نخود یا جلغوزو کې شپږ منه شګه اچول کیږي چې تر څو پاخه شي یو بټګر په ورځ کې شپېته تر سلو منو پورې نخود یا جلغوزي پخولی شي دا کار ستونزمن دی په یو کس نه کیږي د سرنو پر بنسټ جلغوزی د انسان د جسمی او رواني روغتیا لپاره یو له خورا مهم وچو میوو څخه شمیرل کیږي له همدې کبله د اروپا په بازارونو کې زموږ د افغانستان تور جلغوزی او د لبنان سپین جلغوزی ښه خرڅلاو لري له نیکمرغه د هیواد په سویل ختیځو ولایتونو کې لکه پکتیا پکتیکا خوست او د هیواد په نورو ولایتونو کې جلغوزی په پریمانه کچه پیدا کیږي او له هیواد بهر نور هیوادونو ته لکه چین، ترکیه، پاکستان او هندوستان ته صادریږي. لیدلو مو مننه.